أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كسبوا السيئات أو كسان تكريدي بدياني جزاء سيئات بمثلها بدل بدي بشان داغيدا اللذا د بدی دا بدله ګور الله نه ډېری د ګناه ده. هر چې نیکی هغه د نو هغه لس سند د هغې نه هم زیات دی. وترقهم ذله او پټی به دوی لره ذلت ما لهم من الله من عاصم نه به یې دوی لره د الله نه څوک بچ کوونکې كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما گویا کې پټ کړی شوي دي مخونه د دوی په ټوکړو د شپه کې چې تیارې والی قیامت پورز به دوی دا مخونه داسې تور کړي الله سبحانه وتعالی ذلت به پي غبار به پي. وجوه یومئذ باسره یوم تبیض وجوه وتسود وجوه بعض مخونه به پړقېږي بعض به تک توري د غم د لاسه ګوره غم انسان د مخ توري ګوره دنیا کې هم خلک وایي که نه یار پلاني باندې څه غم راغی وي تک توري کوي نو دغه شان به دوی دا مخونه تک تور شي. اولئک اصحاب النار هم فيها خالدون دا کسان اور والی دي دوی به په هغې کې همیشه وي. اوس الله سبحانه وتعالی د آخرت احوال بیانوي. ویوم نحشرهم جميعا او پاغ ورچ راجم بکو دوی ټول. ثم نقول للذین اشرکو بیا بوایو هغه کسانو ته چې شرکی کړی مکانکم ودرېږئ په خپل ځای انتم وشرکاؤکم تاسو شریکان ستاسو صفت هم ولګي. اوس یو ځای ودرېږئ چې تاسو وینئ په خپله چې له تاسو چې ما سره شریک کړي وو چې دوی څه کولی شي او که نه او چې تاسو ذلیله شي وینئ زه. فزیلنا بینهم نو جدایی به راولو موږ په منځ د دوی کې څنګه. وقال شرکاؤهم او به وایي شریکان د دوی ما کنتم ایانا تعبدون نه وایي تاسو چې موږ لره مو عبادت کوو تاسو خو د شیطان عبادت کوو شیطان ته اوسته دا کار ویلی موږ خو ته نه دی ویلی. څومره لوی ذلت به وي په هغه ورځ د دې مشرکان چې دوی چې د ټول عمر رامدد شي او چغې والی او پراته وو او نظرانې او منښتې هغه به ورته د قیامت پر ورځ دا خبره وکړي د هغو به ورته بېده وي. فکفا بالله شهیدا بیننا وبینکم بس کافی دی الله ګواه په منځ زموږ او په منځ ستاسو کې. ان کنا عن عبادتکم لغافلین یقینا نو مونږ د بندګۍ ستاسو نه خامخا نه خبره مونږ ته څه پته چې تاسو زموږ بندګي کوئ. هنالک تبلو کل نفس ما اسلفت په دغه ځای کې به پته ولګي هر نفس ته د هغه عمل چې مخکې لېږلی دی. الله اکبر په هغه ورځ به حق راښکاره شي څه دي کړي څه نه دي کړي الله په هغه ورځ به پته ولګي په دغه میدان. وردوا الی الله مولاهم الحق او واپس بکړی شي دوی الله ته چې مالک د دوی دی رښتینی. وضل عنهم ما كانوا يفترون او ورک بشي د دوی نه هغه دروغ چې دوی به جوړول. قل ته ووایا من یرزقکم من السماء والارض څوک رزق درکوي تاسو ته د اسمانو د ځمکې نه بیا دلیل بیانوي د دوی د شرک خلاف جو ہے پیغمبر دوی دا خبر وته وکړه کنه چې رازین خو ملګو چې لوی لک شو چې کی د رزق تاسو له سوق درکې. ام یملک السماء والابصار یا سوق دې چې اختیار مند دې د وګو د سترګو. و من یخرج الحي من الميت او سوق رو باسی جوندې د مړلا. و یخرج الميت من الحي او رو باسی مرد جوندینا.
ومن يدبر الأمر أو سوق تدبير كيد طولو كارنو فسيقولون الله نزر دجدو يبوي الله فقل نتورتوايا أفلا تتكون ولنيري قيد دغالانا مشركان يقول ده توحيد ربوبية منو جالله خالق ده ورازق ده مرق وجون باغرا ولي جګړه په دې کې وه چې د دغه الله سره بیا نور خلک هم شریکان کول په عبادت کې. او نن سبا دا بعض ووي وایي دا خو چې موږ هم منو چې الله موږ پیدا کړي وو دا اسمانونه او دا ځمکې او دا ونې او دا رزق او دا هر څه الله کې. نو دا عقیده خو د ابو جهل هم وه، دا خو د ابو لهب هم وه، ورانه هغوی دلته کړی وو. انهم كانوا اذا قيل لهم لا اله الا الله يستكبرون. لا اله الا الله سره به جګړه وه، یعنی چې ټول هر څه پرېږدو د دغې والله بندګي به کوو دی نه منله، توحید الوهیت نه منو، ربوبیت خو هغوی منو. خو دا ربوبیت ګورې فایده نه ورکوي انسان له چې څو پورې پکې توحید الوهیت نه وي. فذلکم الله ربکم الحق، نو دغه صفتونه واله الله دې رب دې ستاسو په رښتیا سره. فذلکم الله ربکم، دغه رب دې ستاسو الحق په رښتیا او په حق سره. فماذا بعد الحق إلا الضلال، نو نشتي ورستو دا پريخودو دا حقنا مگر گمراهي دا دري ملار بلا نشتي، نو يا حق دا ويا گمراهي دا، يا هدايت يا گمراهي دا، يا حق دا يا باطل. نو چه سره حق پري دي چه حق دا پريخو خو باطل كي شوي کرن، چه هدايت دا پريخو گمراهي تلار. فأنا تصرفون، نو بكم طرف گرزولي كي گئي تاسو. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا، درشان ثابت شهيد فيصل دربستا باكسان جنا فرمان دي أنهم لا يؤمنون جبشك ديمان نرولي. قل هل من شركائكم ويا أيشتد معبودان استاسنا من يبدأ الخلق أغسوك چه ابتدائي پیدائش كي ثم يعيدو بيا بي دوباركي شتي ديسو او خواهي كنه بده خفلو بوتانو كي بده باطلو معبودانو كي نشت. قل الله يبدو الخلق توايا الله اولاني پي اول زل پیدائش كي ثم يعيدو بيا بي دوباركي فأنا توفكون نسنگ گرزولي كي غيد الله نادا. قلت ورتوايا هل من شركائكم من يهدي إلى الحق، أيشتد معبودان استاسنا غسوك چرا سول كي حقتا دي سوك شتي چي پدي بوتانو كي پدي قبرونو كي پدي باباگانو كي چي سره حق ترسي هدايت وركي. قل الله يهدي للحق ويا الله رسول كي حقتا وزدور سناشنا خبرنا. أفمن يهدي إلى الحق، أي نغسوك ترسول كي حقتا أحق أن يتبع دير لايق دي دا دي چتاب داري دي وكريشي داغا، أما لا يهدي يا غسوك لار نشي مندلي إلا أن يهدى مگر دا چي لار وخويشي آغتا. الله أكبر. يو تربت الله دي چي خلقو تلار خي حق تربتا، بل تربت الله وي آغا سوك دي بل تلار خوا خبري دا پخپلم لار نیش معلوم ولی چې سو پوری تاو تلار نی خو ولی دوی اگر بوتان خو دیو زین بل زی تا پخپل نیش تلی کنه دا بوتان بچا بو دوی بو الله وی دا خو پری دی چې دا بوتان تا است هدایتو کی او نی غلار دی تو خی دا گری بنا خو دا آغا وقت پوری با پراتی پا یوزی که سو پوری تاسو نی خوز ولی بیزکوی. فما لکم کیف تحکمون، سجل تاسو لرا سنگ فیصلی کوئی بی دلیل زکر خوالاوی. وما یتبیو اکثروم الا ظننا، او ندی روان دیر دخل کنا مگر پا گمان پسی. ان الظن لا یغنی من الحق شیئا، یقینا گمان فائدن ورکی دا حقنا دا سشی. گمان سشی حق مقابلک. إن الله عليم بما يفعلون، يقينا الله بودي باغ سجدو يكي. وما كان هذا القرآن، أو ندي دا قرآن ودي توحيد مسألة بيان شو دا غين بعد بوز دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم
او تدي وحي حقانيت بيني وما كان هذا القرآن او ندد قرآن ان يفترى من دون الله تجور كريشي تجور كريشي سوى دلنا دا دروغ دي طول كي ديني جي جينا قرآن بلچا جور كري يلانا لوا ها دا نازل شوي دي دا الله طرفنا ولي نازل شوي دي ولكن تصديق الذي بين يديه مگر نازل شوی دی د پاره د تصدیق دا کتابونو چې مخکې د نه دی او تفصیل الكتاب او د پاره د تفصیل د فرض شو حکمونو د الله الكتاب یو معنی ده او تفصیل الكتاب یعنی په دې کې تفصیل د هغه حکمونو چې الله را لېږلي یا او تفصیل الكتاب په دې کې تفصیل دی د کتاب نه مراد هغه پوخانی کتابونه دي دغه پوخانو کتابونو وضاحت په دې قرآن کې شوی دی دواړه خبرې صحیح دي لا ریب فیه نشتی شک په دې قرآن کې من رب العالمین د طرف د رب العالمین د طرف د رب العالمین څنګه ناشنا چیلنج الله ورکو ام یقولون افترا ایا وی دوی چې دا قرآن د ځان نه جوړ کړی دی قل تو ورته وایا فأتوا بسورة مثلي نراول يو سورة بشان ددي وادعوا من استطعتم من دون الله أو رأوا بلي أغسوك شتاقت لريتاسو سوى دلانا إن كنتم صادقين كي تاسو رشتني شسوك راولي راولي شسوم رموس رسي أو سوك راوستيش الله راولي بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه بلکه دروغجن گنی دوی دا قرآن چی ندیرا گر کرده دوی علم داغی دزن لیه دی ولما یعتیهم تاویلو او ندیرا گلی دوی تا انجام دا نمنولو دا قرآن زکر خدا سی مستی کنه کل انجام راشی و عذاب راشی و بتولی کذالک کذب الذین من قبلیم دغشان دروغجن گنی لی وخفل رسولان اغا کسانو چی مخیو دا دوینا اگویم اسماني وحي تدروغ ويلو پیغمبران تدروغ ويلو فانظر كيف كان عاقبة الظالمين نوغور سنگش وانجام دزان ما نمو سلوی باس پك ایمان روڑی باس نروڑی ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به او باس ددوینا غسوك دي چه ایمان لری پا دي قرآن او باس ددوینا غسوك دي چه ایمان لری پا دي وربك اعلم بالمفسدين او رب ساخب ودي بفساد كونكو وان كذبوك او دوي دروجن او كدروجن غني دويتا فقل لي عملي ولكم عملكم تورت وازماد بار بدل دعمل زمادا او استاذ سودا بار بدل دعمل استاذ سودا بس غلي شي زمان مكي دي سوك انا مكي دور كي لكم دينكم ولي الدين ساسو خپل دین دی زما خپل دین دی زی چې نه منه یو پته به مو ولګي انتم بریئون مما اعمل تاسو بزارې د هغې نه چې زه یې کوم وانا بریء مما تعملون او زه بزارې یم د هغې نه چې تاسو یې کوئ ومنهم من یستمعون الیک او بعض د دوی نه هغه څوک دي چې غوږ ږدي تا ته بعضو مشرکانو به کله نا کله د شپې د قرآن ته غوږ یخودو یا په مجلس کې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ناست غوږ به یخوده نه پیغمبره که ته دا وې چې دوی غوږ ږدي نو په دې مه خوشحالېږه ولې ځکه چې دا خو کاڼه دي د حق نه کاڼه شوي دي نو چې د حق نه کوڼ شي هغه به یې څه وي ځکه یې ورته وویې افأنت تسمع الصم آیا نو تا اورول کولی شي کڼو ته ولو كانوا لا يعقلون قركاغو يعقلن لري ومنهم من ينظر إليك أو بعض دوينا غسوك دي جي قوري تاتا فظاهرك خد أغي نصف عيدني شي أغسته ولي أفأنت تهدي العمي آي نتا خودنك ولي شي رندو تاتا قوري تاتا خوشيال تاغلون دي بصیرت او بصارت او د زړه سترګې ړندې شوي دي نو الله وي ته به ورته لار وپېس ولو كانوا لا يبصرون
اگر کدوی پزر سر لی دل نیشی کولی. قرآن کریم بندی ایمان چی دوی را نولو او یا پیغمبر تا دروغ ہوئی دی دید اللہ سب عذابون رازی او اللہ چا سر ظلم نکی خدا دید انسانانو اگر کردی چی دوی سوی که اللہ ولد آگی بدلو کسی که اللہ ہوئی ان اللہ لا یظلم الناس شیئا یقینا اللہ ظلم نکی بخلق باندی ظلم ولیکن الناس انفسهم یظلمون مگر خلق بزانون اخبرو ظلم کی قیامت حالات اللہ بینی او حیبت ویوم یحشرو موبک مورچ راجم بکیدوی لرا کأن لم یلبثو الا ساعت من النهار گمان بوکیدوی گویا کے وقت ندے تیر کڑے دوی مگر یو ساعت دو رزینا آخرت اگر سخت او حیبت چیوی نگر دگا دنیا چی داگی دا پارا دی دنیا پرستو دی مشرکانو دیر لوی زور لگوالو چی دا خوک جون دا مونگ بیا نرازو با او صرف دقی دنیا دا اللہوی دا دنیا دا طول جون بدوی تا دا ورزی یو سات کاری اتعارفون بینهم پی جنگلی با کئی پا من سپل کی سا وقت پوری چی کم خلق پی جنی اگر با او پی جنی بیا بدوی آری او پخپر خپل حال کی مشغول شی قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله يقينا تاوان والد يا كسان چه دروغ جن گني ملاقات دالا وما كانوا مهتدين او ندي دوي لارا مندين كي